عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي جدور بتيك تاكي ورجل بمزوك باي يوني ولاك صرا أستاذ بيماتي حاضر يب رجل ولاك شوروكو. خبرو دا میچ سٹارٹ تے کویٹا ر پشاور او سورت مونگنا سیو او داس کار دے گنا جی تر تستا پک سو کوخت ہے دوال ٹیمان کے پشاور زلمی بری گل لا لا دے شیرا پریدی پریدی دے کوخت ہاں صحیح دن زما پیور کلاڑی ما پریدی دے ہٹول عمر کے 20 سال میں پریدی کا تلے دے 20 سال ہو رہا وندا اولا کا ابتہار دے چاچا خبرو دا سکار دا چی میت سٹارٹ تکا دا دا شاید ویلاد لی برا کوش چر دزو نوزم شاید خواد دا چر دزو رازا شاید ویلاد لی شاید سکو خبرو نوز سر ہوا تا ما شاید را تخکت ویلادو شاید ویج چر دزو ن شاید چر دزو یرا زمردان تا سلام سا ٹک پک شاپنگ دیدا بو گو شاید به پتنی مگزی ملیشا تا اوزان لیلک شاپنگ گئی سا سامان پکار دی نایر پار زمردان تا نو نن چون مردان ته څنګه په بسر ملنګ مانی زو خو له لګی دي تاسو ته به خیو چرته زمو زم سروسه لا تحزن ان الله معنا لا تحزن ان الله معنا سر ملنګ درو هتو د دینه پس پس روستم شروع شي زل مردان دا وینه نو مونږ روان شو مردان ته او استودیو ترالو ملمانو رازے سٹوڈیو تزو جسو کرا غلی دی درمیس سرا یہ عظمت باطل دھوکا ہے یہ شوکت باطل کچھ بھی نہیں یہ عظمت باطل دھوکا ہے یہ شوکت باطل کچھ بھی نہیں مٹی کے کلونے ہیں سارے نیچا چی گویوی راحتے ہو ناکا سبان دے دا آغا دا مردان دے اخپل گفت ولوس ورکو نو راستا سا گفت دے او دا واچو د مرکو اجینه دا ډیر مهرباني دي تاسو دلته رااله شکریا نن می جو کان کنا سبا خو پد نه گی یا بس زو بیا نه جلا سبا ګورا نن خو با سوات زو هولي سبا بس نه نن له ویډیو کلاس سبا بیا سبا ګورا سبا په یوټیوب کې ګوري څنګه چې تاسو ته ما وختي ویل غواړم سر ملنګ په لار باندې زوال کې ډېر زیات خولې دي دا تاسو وینئ ماشاءالله څومره ډېر مزه کوي په دې روډ چونګ دي ښکته زو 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 د پور زیاته بره سو خو بیا ودی سي زو نه پس بیا خو ملندرا دا بیا رستم دی بیا ودی سي زه خو مردان ته بزه ډېر زبردست علاقې دي هدل تاسو مونږ درې دو او بس دا ځای لګین جای کو دې زه خپل دلته وا ډېر زیات خولې لګي او دې خولې زې په نسبت سره به شاید وسنګ ته شیر وي یو لنډه باندې کې شیر وته ما وای بانګی چې کله دیوال ته خيږي بانګی چې کله دیوال ته خيږي ته په هدي بانګ وای شهر ملیشا ته وکړه زه ملیشا ته ان شاء الله چې په بار تاریخ زما په 13 من اجازه لري شپې بار تاریخ پر کور او جاړ وګنا یار پته په ټیم لګي چا به څه ډېر خپه آهي هلکه چې رښتیا رماني وای شهرام به څه خپه ما یار تاسو ټول به شهرام نه پېژنه شهرام د درزوینه نوم دی نوس فزو پلا را گپ پلگو تا وستا بالا کی خیو رازا جزو دا لگا چی تا سولی دکنا دیزا تولی شی ملندرائی رستم دیزا ملتی دیری مشہوری دی پروخ پاکستان کی ہر زا چی تا سولار چی دا ملندرائی ملتی دیری مشہوری دی بیڑوچ دین لگ مخ کی رازی دا غیب ملتی دیری مشہوری دی ډیر زبردست علاقے دی خپل علاقے دی زرهیز علاقے دی من نواز خلک هم دی نو اوس موږ رستم تر رسیدو دا لرزون د بار لګ ناشنا او کار بګی کو نو په بل لار بګی بیا لاړو او اخر رستم تر وو دوست په زمردان دا او په دې روډ باندې اوس موږ روان یو خبرو نو سم مردان تر رسیدو دلته شاید پینټونه علی او د نت لیټری روم ته ټرای کی چې خوخه شي یا به زو مردان ته مردان اړې ته هلته موبایل رالو سو پینټونه دی واغستو درې پینټونه پسو یره پته ویلې کی کته نو
اوس مو شاپنګ وکړو شاید ځان له بوټان واغست پینټونه واغستل او ملیشا له اوس پزو اډې تا خیر چاره باندې څه ګزو چاره باندې څه وای لاړو مهرباني نو شاید شاپنګ وکړو اوس مونږ روان یو خلیل بلا ځای ته هلته بل څه کار دی اجازه را تکاله کوم موبایل لږه راواله نه غلو موبایل راوالو او شاید نور هلته هم څه کار دی نه غبو کو نو زه خلیل بلا ځای ته موبایل بلا ځای ته اوس مونږ را ورسېدو خلیل پلازا ته شاید چل اوغستم دا ور اوسم په دې بازار کې روان یو مردان کې او شاید میټیر کې لالي سدور سدور نه بجې روټه من را پړلې بس بازار کې ګرځو دي وي کارخانه له شیمپو له ما بلانګل تاسو چې زرو ځانام غنا میټیریل دا سرپو کارخانه تاسو بزای وامه نو ټول کارونه مارونه ختم شو او صرف میټیریل لري شاید د سره پورې کارخانه غرالو گاډي کې دو او سیده وزو بیا کوړه او بلار رښتیا ځا سره به ملوي ګوغه موبایل لري سره هغه بوله مورکو نو پیر سه ودرېګا الهغه شاید شوګر ته ترټه غو شو را نو اوس مونږ راو رسیدو رستم ته اوس په زوري اجازه د خواله او سره چې مې سکو او سیده زو بونیر اگزاز دے نو داس مونږ را رسیدو اجازه دی خاله اجازه در ازل ته پته مناسو او بابا خاله رالو مونږ در هټه بندو بس کړه دے هټل کی مو ویلی دی اوس پر هټه راځي هغه چې مونږ اوس هټه خو کومونږ ته پته چې اجازه به دومره خرچه کی نو مونږ هټه نه خړا یاره هټه نه مړ میاں نو مس کړل یار شمه پته لو کې میاں ولا چې مس قسم نه دا شاید وې زو وګه مو وګه نه داس بس سپریکی گو صحیح ده مونږ هم در سر مونږ هم بده لند وځو ته بده وګورو صحیح ده او بابا مې ډیر زیات شکریا تکلیف مو له ورکو بابا مې ربانی نو دا اوس مونږ روان شو کور ته او تاسو نه باران شو په دې ټیم کې نری نری باران وری کې داسوم په کم ځای کرونه تاسو ته پته شته دې زه دا ولې شي ناټیانو ته شاید څه سره واغستو شاید ګور دا شاته سامان واغستو نو اوس مونږ راو رسیدو واپس خپل کور ته زه ګوزېګم شاید بزی شاید چرته ځي مست یار کور ته ولاړ شنو شاید ته کور ته پتا مانی په مخه تا کال کی پاپا پاپا نو بس لړم بای بای لا بابا ټیک کیر اوس مې چې تنه ورو ما ورو ورو